مرګر امید لرم چې ټول به روغ او جوړي. په نننۍ ویډیو کې به مونږه په رباب کې کومل شود او تیور ټکونه پیژنو. په رباب کې لکه ساری ګاما په دانیسا دا وټکه شو کنه، په اصل موږ خو اته وو خو دا سرګم چې دی دا وټکه دی. مونږ به اوس دا عزه کوو چې په دې کې کومل کم دی تیور او شود او دا په کم کم ځای کې لګي. او دا ډېره ضروري ویډیو ده، هغه ځکه چې دا مونږ وپیژنو. نو ما څلور لیسن اپلوډ کړي، که تاسو نه یې کتلي هغه تاسو کتلی شئ. څلور لیسن د ټاټ او دا ټوټل دس ټاټونه دي، زه به دا ټوټل دس پوره کوم سټیپ بای سټیپ. نو دا ویډیو په کې په منځ کې اپلوډ کوم، که دا تاسو وپیژندو چې تیور او شود او دا سورونه څه ته وایي، نو بیا به تاسو ته ډېره زیاته اسانۍ د هغې په عزه کول کی. اوس په دې کې چې دی تاسو ته وایي چې مونږ به شود کومل او تیور پیژنو نن نوی ویډیو چې دا هم په دې ده که نه، نو په دې کې دي ست په دې کې شود دي، څلور په دې کې کومل دي، یو په دې کې تیور. دلته تاسو ته ما لیکل دي د رباب کې کم سرګم دی ساری ګاما په دانی، دا مونږ وایو چې وټکه، خو دا په اصل کې چې دی دا دولس ټکونه دي. نو په دې کې زموږ سره چې دی سیون په دې هم سره شود دي، ون ټو تھری فور فائیو سکس سیون، سیون زموږ سره شود شو، څلور په هم سره کومل شو، ون ټو تھری فور دا څلور کومل شو، او یو تیور چې دی هغه هم سره راځي تیور ما په هغې باندې چې دی له پاسه ما دا نشان هم کړی دی، یو په هم سره تیور دی. اوس په مونږ دا چې دی لکه ون ټو تھری فور فائیو سکس سیون دا ټویل په پوچې دي، دا په رباب کې لکه په کم ځای کې دا ټپونه راځي. اوس په ون زموږ سره راځي، ون به هم سره کلاو دا کټه، ون هم سره راځي، ټو تھری فور فائیو په اولنی کټک چې دی دا اولنی څلور پړ دی، او یو کلاو پنځه ټکه دا شو، بیا دوی منې تار سکس سیون ایټ نائن ټین، نو پنځه بدی کې شو، بدی دوی منې کې بیا دریم تار الیون ټویلف، نو دا د ون نه والا ټویلف پوره دا شو. اوس لکه اولنی چې دی اولنی بدی کې دی اولنی سا دا بدی کې دی شود، بیا بدی کې چې دی دا دوی منې دا موږ چې کم مرې الو دا به دې کې راځي کومل رې، بیا به کې دا منځنۍ کوم پرده چې راځي دا به کې بیا راځي شود رې، بیا په سیدا درېمه پرده دا چې دی دا به کې کومل گا دی، دا به کې بیا شود گا دی، بیا چې دی دا دویم کمتار چې دی بم کولاو کولاو بم هم سره راځي شود، او دا اولنۍ پرده دا کچا دا به هم سره راځي تیور ما، بیا پاچې دی پاچ انچې نه پاچې دی پا شود ټک دی، بیا به سیدا یو ټک چې راځي دا دا کومل دا دی، بیا چې دی دا پسې شود دا دی، بیا دا درېمنی تار نی چې کوم دی دا کولاو تار نی دا کومل شو، او دا بیا شود شو. دغه په حساب به زموږ سره راځي ون چې دی ون زم سره شود شو، بیا کومل رې بیا شود رې بیا کومل گا بیا شود گا بیا شود ما بیا تیور ما، بیا چې دی پا پا دم سره شود، بیا به کې پا چې دی پا دم سره به کومل نشته، پا سی دم سره شود، بیا به کې دم سره دا راځي کومل دا شود دا کومل نی شود نی، نو دا دم سره ټویلف کم چې دی که نه بارہ بارہ ټکونه دم سره رالو. اکثر خلک وایي کنه چې یو ګانه ته په یو ځای کې ځکه نه که دا د بارہ ځای نه بیا غږېږي، یا یو سرګم یو سرګم تا په یو ځای کې زه کوم دا بیا د بارہ ځای نه غږېږي، نو بارہ ځګونه دا وو ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ دا چې دی پر رباب کې یو پیر تاسو ته بیا هم پر رباب کې چې دی وہ پکې شود دی، څلور پکې کومل دی، او یو پکې تیور دی، او ځګونه خو ما تاسو ته وخوړ چې دغه دي. چې دا تاسو زده کوي نو دا به تاسو له دغه فایده درکوي چې کم ټاټونه چې دي نو ټاټونه به لکه تاسو بیا وپیژني، او ټاټونه چې ټاټونه خلک د سره پاره راکوي ټاټ اصل کې د راک دپاره چې راک خلک وپیژني، او انشاءالله زموږ نیکسټ ویډیو چې را روان ده نو پای کې به تاسو ته د ټاټ او د راک ډیفینیشن کوم چې ټاټ څه ته راک څه ته وایي. مرګرو دا ویډیو په دې ځای باندې ختموو، که تاسو پوه شئ نو زموږ دا ویډیو لایک او زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ، او انشاءالله را روانه ویډیو چې دا به ډیره اهم ویډیو په هغې کې به چې دی نو مونږ به دا پیژنو چې راک او ټاټ څه ته وایي د دې ډیفینیشن.